بسم الله الرحمن الرحيم. نن موږ تاسې د تیر درس په ادامه باندې چې تیر ورځ موږ تاسې په سټایل او ایچ ټی ایم ایل فارمیټینګ باندې خبرې وکړلې. نن راځو بیا هم د تیر درس په ادامه باندې په کوټیشنز بخش باندې خبرې کوو. په څه باندې غږیږو؟ کوټیشن بعضې لیکنه خاص بڼه لري. مثلا موږ تاسې لیکنه کوو، یو نوشته مو د بل ځای نه انتقال کړې ده، راوړې مو ده، هغه نوشته باید مختلفه وي د بل څه نوشتې نه، باید فرق ولري، خلکو ته معلومه شي چې دا را انتقال شوې ده د یو ځای نه بل ځای ته. یا هم فرض مثالا د یو ویبسایټ نه موږ تاسې لیکنه راخلو، د یو بل کتاب نه لیکنه راخلو، په خپل متن کې ځای په ځای کوو، نو هغه هم باید تفاوت یا فرق ولري، خپل خاص فارمټ لري. نو نن موږ تاسې په همدې موضوع باندې خبرې کوو چې څنګه وکولی شو د دې شکل مواردونه استفاده وکړو. ګورو ډبلیو تھری سکول خلاصوو او دا هغه تیر درس په موضوع ادامه باندې ګورو چې سری په آوټلاین کې نیکسټ ټایم دا موضوع به ان شاء الله. ښه، هیډینګز، پاراګراف، سټایل او فارمټینګ، دا هغه څه چې موږ تاسو ور باندې کار کړی دی. نن موږ تاسو څه وایو؟ کوټیشنز. کوټیشنز معنا نقل قول. کوټیشنز څه ته ویل کیږي؟ نقل قول، یعنی هغه څه چې د بل ځای نه څه شوي وي، را انتقال شوي وي. نو په دې کې موږ تاسو سره کوم ټګونه دي؟ بلاک کوډ، کیو، ای بی بی آر او ادرس، سایت، ویډیو، دا هغه ټګونه دي چې په کوټیشن کې د دې نه څه کولی شو استفاده کولی شو. خو استعمالی کې دومره ډېر زیات دا استعمال نه لري دا ټګونه. ښه، راځو موږ تاسو به په اول په بلاک کوډ ټګ باندې وغږیږو. بلاک کوډ ټګ څه کار کوي؟ دا یو نوښت راوړي چې تاسو ته په خپل هغه حذفي ښه په براوزر کې بنخ کاری کی درته یو لینک وي، د هغه د انتقال لپاره راځي، هغه د کوډ په منځ کې نیول کیږي، دا بلاک کوډ ټک په منځ کې. ښه، لکه څنګه اوس ګورو موږ تاسو دلته یو عملی مثال راغلی دی. ګورو وای بلاک کوډ سایت از اکول ټو دا شی کنه، دا څه معنا راغله؟ فرضاً زه راځم یو ویب اول خپل یو پیج جوړو. ښه، نوٹ پټ کې لیکو، بیا هم تکراراً روزانه تر یو ایچ ٹی ایم ایل چې تر څو وایو تر هغه وخته پورې هر ورځ باید موږ تاسو نوې پیج جوړ کړو چې یاد مو پاتې شي. ډاک ټایپ ایچ ٹی ایم ایل او دا غنه وروسته ایچ ٹی ایم ایل ټاک خلاصو او دوباره ایچ ٹی ایم ایل ټاک بندو. دې مینس کې هډ او باډي خلاصو او دا هډ به دوباره بند کو. دلته لیکو باډي ټاک خلاصو او په دې ځای کې باډي ټک دوباره بیرته بندو. نو دا باډي نور لاندې راکته کوي. ښه، چې هر څه دلته د دې باډي ټک مینس کې باید ولیکل شي. او یوازې ټایټل د فعلن لپاره موږ تاسو دلته لیکو. ټایټل د ویب سایټ ورته فرض مثال www.test.com دا ټایټل شو. بیرته دې ټایټل بندو، کنټرول اس تاسو سیو کو، ډیسکټاپ ته وړو او په ډیسکټاپ کې یو نوم ورکو مثلا ebc.html سیو شو. یو خالی صفحه لرو، سلرو یو خالی صفحه ده. دلته ګورو موږ تاسو اسم پکې وجود نه لري. زه راسم یو لیکنه کول غواړم. څه کول غواړو؟ لیکنه کول غواړو. لکه مثلا سره رقم تل لیکنه کول غواړو، دی یو ویب سایټ نن یو لیکنه کاپی کړه، دی یو بل سم راخستې دي. فرضاً زه راځم دلته فیسبوک، صحیح ده؟ فیسبوک مې خلاص کړ، صحیح شو، دا مو را خلاص کړ. په دې ځای کې مثلا دغه موضوع ده، یو لیکنه د سړی لیکلې ده په فیسبوک کې. ښه، زه رایټ کلیک پی کوم، د دې ځای لینک هم کاپی کوم. ښه، سبا ووایي رایټ کلیک او کاپی لینک، شته ده؟ نشته ده، ځکه چې دا لینک نه ده. ښه، دلته دې سړی نیک مرا کاپی کو، زه دا به کاپی لینک کو، دې لینک مو کاپی کړ او اوس راځو دا نوشتم کاپی کوم. خزانات مغالین کابل کاپی کوم، دا نوشتم کاپی کوم، دا نوشته راوړم ما په دې ځای کې وکړله. ښه، کنټرول اس سیو کوم، پی باید ولې سو. آفرین، اگزاکټلی، ځکه چې دا یو پاراګراف ده او د دې په اخر کې دا پاراګراف بندو. مونږ په خپل ویب سایټ کې دا لیکنه وکړه، خو دا مو د ګوره دی یو بل ځای نه راخستې. ښه، کله چې موږ تاسو دا ریفرش کو، ګورو دا لیکنه راغله دلته. خو زه هم چې په دقه ځای کې باید ماته یو یاداشت پاتې چې دا نوشته څه شوې ده، د بل ځای نه راوستل شوې ده. نو زه څه کوم؟ دې په سر کې راځم، یو بلاک کوډ ټک خلاصو. سړی کوم بلاک
کورټ ها دا لیکو او دین اورسته ورته وایم چې سایت چې دا د کم سایت نه راخستل شوی دا سایت ایکوال ټو ډبل کوټیشن کنټرول ها اوس د اغه لینک را کاپی کوم دلته پیسټو ما ها رائټ کلیک کاپی لینک دا مو کاپی کړ او راځو په دې ځای کې دا سکو کنټرول وی پیسټو می ها په دا مونږ پورا لینک را واخیسته استه کدل ته دا به کم سکو کم کوي چې یوازې تر د قزای پورې راشي ها بلاک کوټ سایت ایکوال ټو داشه او ډبل کوټیشن او دلته څه شي دا اوس راځو په اخر کې د بلاک کوټ ټک بیرته بندو چې کومه نوښته ده دا ده نه د نو وروسته راځم ورته دي کومه دې پرګراف په اخر کې بک سلاش بلاک کوټ او کنټرول اس سیف کو اوس موږ تاسو راځو دا خپل پیج ریفرش کو کله چې صفحه ریفرش کو دلته بس تغییر راشي تاسو په نظر دا هیڅ تغییر دلته موږ تاسو سره را نه راځي ها لنکیږي نه دا نوښته موږ تاسو ته ګورم دلته هیڅ تغییر را نه غیغه نوښته ده خو کچیر موږ د ویب سایت بکند ته راځو موږ ته پته لګیږي چې دغه نوښته څه شوی ده بل ځای نه راغلی ده او انتقال شوی ده او دغه سایت لینک او آدرس ټول دا څه پراته دي نو دغه ټګونه چې دي ما درته ویلې چې دغه د دونه زیات استعمال نه لري ښه څه کوي ډېر استعمال نه لري فایده کوي ډېره فایده کوي هو او بیننده ته یا لیدونکي ته هغه دې کې بس یو دوه ټکه درته ووایم ښه یو به دا کیو درته وایم مثلا زه راځم دلته لیکم چې څه شی لیکنه کوم زه راځم دلته یو پاراګراف لیکم پیټاک خلاصو یو پاراګراف او بیرته دا پاراګراف سکو بندو زه دلته راځم اوس دې پاراګراف منځ کې لیکنه کوم لیکم چې څه شی ویلکم ټو یا مثلا دلته به یو موضوع د سیو لیکو چې HTML is easy for learning دا لیکنه مونږ وکړه اوس زوایم چې دغه نوښته چې ده دا د ډبل کوټیشن منځ کې راځي سوسی دا پاک شو کنه دلته باید سراسي ډبل کوټیشن منځ کې ډبل کوټیشن منځ کې چې سراق للدان لیدونکي ته دا معنا ورکړي چې دا څه شوی ده دا د بل ځای نه انتقال شوی ده کورس ته نقل قول لخه نو موږ راځو دلته په کم ټکی نیسو کیو کیو معنا کورس کوټیشن او دلته دوباره بیرته دغه کیو ټک سکو بندو کنټرول اس تاسو سیف کو اوس چې کله سفر او اخلو ریفرش کو ګورو هغه نوښته په څه شي کې راغله ده په ډبل کوټیشن کې راغله وینې تاسو تخکاریږي کنه دا ګورو دا او په ډبل کوټیشن منځ کې نو کیو ټک سکي هغه نوښته کوټیشن کوي ها چې یو سړی ته دا معلومات کیږي چې دا نوښته له بل ځای نه راغلی ده انتقال شوی ده او بل موضوع ته راځو موږ تاسو په سباند خبرې کوو یو بل ټاک بم پدې کې درته وایم ای بی بی آر ټاک څه شي ای بی بی آر سمانا ابریویشن آفرین مخففات دا لکه مثلا موږ تاسو راځو دلته لیکو بی بی سی څه شي بی بی سی مو لیکو کنټرول اس تاسو کوم او سفر ریفرش کوم ګورو دلته لیکل شوی دی بی بی سی یو سړی په بی بی سی باندې نه پیږي زه هم دلته پوینټر سوکراولی دی په اړه کې معلومات ورکړي چې دا بی بی سی سمانا ها نو څه کار کو دلته دا موږ وتا سینی سو د سشي باغ کې ای بی بی آر تک کې ای بی بی آر ای بی بی آر مینز ابریویشن ها ابریویشن ټایټل ایکوال ټو د دې ټایټل مساوي کله چې شي سره ورته مولي کچه برټش برډکاسټینګ کارپوریشن برټش برډکاسټینګ کارپوریشن او دلته راځو څه کار کول غواړو دا کار مو کړ ډبل کوټیشن او دا بی بی سی دلته راغله کنه د بی بی سی نه وروسته بیرته دغه ای بی بی آر ټکس کو بندو بیک سلش ای بی بی آر ها کنټرول اس دا سیف کو کله چې اوس موږ وتا سه دا ریفرش کو او وخی دلته راځو دا ریفرش کو ګوره دا غن لاندې پوینټس پوینټس ډاٹ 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 تارا دا چې چیرته په ویب کې د دې نه دا لاندې راتله تاسو پوه شئ چې دې په سر باندې چې شته چې تاسو پوینټر ورولای ښه و څه کله موږ وتا سره شو دلته پوینټر راوړو ګور سو وای بی بی سی سمانا برټش براډکاسټینګ کارپوریشن نو دا موضوع په کې راغله دلته را انتخاب شو دا بی بی آر ټاګ ای بی بی آر ټاګ کیو ټاګ او بل څه
ان كورب بلاك كورب ها نو دا دارتک شو بل موضوع موږ وتا ست راځو موږ ولې چې دا غټګونه دي چې د نوښتې په جریان کې د کوټیشن د نقل قول د یو ګرا داس یو نوښته چې موږ واړو د ادبیاتو مطابق لیکنه کوو مثلا یو آرټیکل لیکو په هغه ځای کې موږ وتا سره بیا داس کیږي دا ټګونه استعمالیږي ها کم ټګونه دا دا ټګونه چې کم کم ټګو ګوره بلاک کوډ مې درته ویلې کیو مې درته ویلې ای بی بی آر مې درته ویلې ادرس ادرس کار کوي ادرس دا تاسو چې کله په یو شی نیسئ هغه تاسو ټول د ادرس ټاګمنټس کې نیسئ لکه یو لیکنه مو کړې ده بیا هم ګوره غوږ ونیسئ دا ماده پیلې چې دومره ډېر زوري ټاګونه نه دي ډېر کم تفاوت راوړي خاصې چې راغلي که درته وی نه وایي بس بیا به وایي چې والا دا یې پرېښوده زه یو لیکنه کوم دلته لیکنه کوم د افغانستان په باره کې لیکمه چې افغانستان ښه افغانستان مې ولیکه او دا انټر کوم اوس د دې په باره کې معلومات لیکم لیکمه چې افغانستان از ا کنټری ویچ از لوکیټډ ان سنټرل ایشیا اینڈ اٹس کالڈ هارت آف Asia and the capital of Afghanistan is Kabul, pupil of Afghanistan or hospitable and Bulbasaur Tawliku, Afghanistan has 34 provinces and so on likana mo kala us does the safe ko sap mo ko kala che zada safhe sar ta razam us gora da refresh da na vishta khodal ta ragla vine da na vishta pa di zai ka ragla us yo mushkil da pa di na vishta ke sa mushkil da mushkil pa ke da da afghanistan bai tra land de raj ګوره دوه ځلې صرف سر افغانستان لیکل شوی ده دا افغانستان باید جدا شي نو دې دپاره څه وکړو باید دې کې ما ته عبدالرحیم وایي عبدالرحیم څه وکړمه چې دغه افغانستان جدا لاین ته راشي او دا نور نوښته لاندې راشي چیرته سپیس ورکړم آفرین بالکل ښه نظر دې ورکړه چیرته دلته خو کله چې ویب سایټ جوړ شو چالان شو هلته څوک ګوتې نشي پکې والی سپیس نشي ورکولی دلته سپیس ورکړم نوٹ پیڈ تر اغلم دغه ده نوٹ پیڈ کې خو مې سپیس ور کړای تیار مې انټر کړای وینه دا لاین مې په جدا لاین کې لیکلای دا دام نور لاین چې دي دا جدا دي رحمت الله نه بغیر یو د قزه کې رحمت الله یو زل اچ ټی ایم ال کې پالت ده بیا به ورسته د بل چار دی هغه نه پښتنه کو اسد الله تاسو نظر غری ګوره تاسو ته ماتیر ورس درته ویلې کنه چې کومه لیکنه موږ په نوٹ پیڈ کې څه قسم ته کو هغه په صفحه کې به تاسو نه ښکاریږي ها دلته ګوره ما زویم چې دغه سم دلته لیکلای دا سوسی دغه څه دلته راسي څه وکړم آفرین دا چا وویلې عبدالرحیم آفرین دا پیټه کوم ځای کې خلاص کوم دلته خلاص کوم صحیح ده دا پی او دلته بیرته پی څه وشوه بند شوه کنټرول یې صحیح شو اوس چې زه صفحه ریفرش کوم نو ګورو چې دا نوښته بیا هم کوم فرق پکې رانغی اسدالله کلاس کې برخه اخله ځکه ته باید دلته ځان پوه کړې ښه دا کلاس موږ شروع کړی دی همدغو کسانو دپاره د ابتدا د اچ ټی ایم ال نه چې څوک بلد نه وي باید ځان خو صحیح پرې پوه کړي په هدف باندې څه نظر لرې اسدالله څه وکړو آفرین پوه شوې عبدالرحیم دلته اوس د افغانستان بیا هم د پرګراف یو برخه سوله ښه نو دا پی ټاک چې دا موږ دلته نه خلاصو دا کنټرول ایکس کټ کوو ښه او دلته کنټرول وی پیسټ کوو اوس دا نوښته جدا پاتې شو او دی جې نه پرګراف شروع شو ښه دا به سیف کو چې کله مو سیف کو سفر ریفرش کوو ګورو دا افغانستان اغال د پاتې شو دا لاندې راغی پوه شوې یو لار د حل دا ده ښه او بل لاره ده حل څه شي ده بل لاره ده حل دا ده چې کتا سه دا جدا پرګراف نه کوي ښه
دلته مو وګوره دا کوم ټګونه چې تاسو ویلي دا د خپل ذهن په واسطه به تاسو د یو څه شي ترتیبولو کې استعمالوي. دغه پی به لري کو بل مسله دا ده چې د افغانستان مونږ ایروان ته بدل کو، دا افغانستان په ایچ 1 ټک کې ونیسي یا ایچ 2 کې نظر په سایز ته ښه چې دا ان 1 ده، اوس کمپیوټر دا پیژني چې دا ان 1 ده. او سوري دا ایچ 1 کنټرول سیف کوو او صفحه ریفرش کوو. چې کله موږ تاسو ته وګورو وګوره د افغانستان جدا شو دا جدا ده. او که زه داسې وکم زه نه غواړم د یو ټګ نه استفاده وکم پوه شوې، دا کنټرول سیف کوم. وګوره بله لار ښه دا موږ تاسو راوړ دلته په دې شکل سره، اوس زه غواړم دا یوازې لاین جدا کړم. طاهر خان او یا شانزیب ستاسو مایک آن ده، د مایک د چان ده چې د غواز کلاس ډیسټرب کوي ستا بند ده. طاهر بند خان صحیح حکمت ستاسو مایک آن ده، د غواز ستاسو سره ده. او بخښه ځکه چې دغه آواز ده دلته بیا کلاس ریسټور کیږي. اوس موږ تاسو یو کتل چې په دې ځای کې دلته افغانستان غواړو دا جدا لاین تر او لکه څنګه چې تاسو په ورډ کې انټر وهي ښه یا په نورو کې پروګرامونو کې په ایچ ټی ایم ایل کې بی آر ته د بریک لاین دی څه شی د افغانستان نه وروسته به تاسو څه ولیکئ بی آر ټاګ. بی آر ټګ چې دا خلاصیږي او بندیږي نه، هر ځای کې چې تاسو لاین جدا کول غواړئ بی آر ولیکئ، کنټرول سیف کړئ، دا مو سیف کړه. اوس چې کله موږ تاسو ګورو لاین جدا شو دا جدا لاین تر راغی، دا جدا لاین تر راغی. لاین جدا کول به درته معلوم وي چې بی آر ټګ سره موږ تاسو کولای شو څه کار وکړو، لاین بریک کو ښه دا جدا لاین تر راولو او دا نور نه وشته چې دا هغه جدا لاین ته بوزو. پوه شو په مقصد؟ اوس زه راځم دویم چې دغه نوشته چې ما وکړه ښه بی آر خو مې کړ دې نه لاندې زه راځم په دې ځای کې لیکم چې آتور. آتور مانا لیکوال ښه لیکونکی. دا کتاب چا لیکلی؟ مثلا ورته لیکو چې هغه به ورته ولیکو اسدالله. اسدالله تخلص د چیه ده ښه حقمل دا مو ولیکه. مثلا ورته لیکم چې څه شی یر دا په کوم کال کې لیکل شوی ده ښه ډبل ډاٹ راځم ورته لیکم مثلا 2012 کې او لیکم مثلا اډرس او دلته لیکم چې کابل. کنټرول سیف کومه دا لیکنه موږ وکړه ښه وګونیسه دا مې څه دی پاره وکړو. اوس چې دا خلاص کوم دا وګوره بیخي یو ډرامه غوندې شوه وینې دا هغه رقم ته رانغله چې څه قسم ته ما وغوښتل. نو اول خو به دا ټول کله چې تاسو دغه رقم ته د یو کتاب په باره کې آتور لیکئ، یر لیکئ، اډرس لیکئ، بل څه لیکئ، نو دا ټول تاسو د ادرس ټګ مینځ کې ونیسئ. کم ټګ مینځ کې ونیسئ؟ اډرس. او دې نه وروسته اډرس ټګ څه وکئ؟ بندې کئ. خو د آر یو نه په آخر کې بی آر ورکئ چې لاین څه وشي؟ بریک شي. چې دلته لاین جدا شي دینه وروسته لاین جدا شي او دینه وروسته که جدا شي کنه شي ځکه دینه لاندې موږ بل شي نه لرو. کنټرول سیف کوي. اوس چې کله سفر ریفرش کو ګوره دا اتوماتیک په ایتالیک شکل سر راغلل کرا نغله فکر مستا نوشتم د دې نوشتې نه بدل شولا اسړی ته اندازه لګیږي چې دا خصوصیات دي د دې نوشتې په باره کې چې مثال د دې نوشتې لیکوال اسد الله حکمل په 2012 کې لیکنه کړې ده او دا لیکنه په کوم ځای کې شوې ده؟ په کابل کې شوې ده. نو دا اډرس ټګ داسې کوي چې تاسو کله د یو څه پراپرټیانې لیکئ د یو څه په باره کې هغه باید تاسو په کوم ټګ مینځ کې ونیسئ اډرس ټګ کې. مشکل خو نشته کنه؟ اوس صحیح شو دا پوښتنه څوک کوي؟ اسدالله دا ښه پوښتنه دې وکړه، بالکل پر ځای پوښتنه دې وکړله. موږ تاسو څه کوو؟ نه آنلاین خو خیر دا خو هیډینګ ده که نه. موږ تاسو دې دپاره ډېرې لارې د حل لرو
سیاسي کې به وړاندې اوتومات کار کوو، خو دلته به هم د اوس پوښتنه دې بې جوابه پاتې نه شي. دا به درته ووایو تاسې هر څه چې غواړئ سنټر ته راولئ، نوشته د سنټر ټګ مینځ کې ونیسئ. په ایچ ټي ایم ایل کې خپله یو ټګ شته د سنټر په نوم باندې، زه غواړم د افغانستان سنټر ته راولم. نو دلته سنټر ټګ خلاص کړئ او دین وروسته بیرته سنټر ټګ سو کړئ، بندې کړئ. دا کنټرول سیف. اوس چې کله دا سفر ریفرش کړو، ګورو چې هغه سنټر ته راغله. هر کله چې هر شی وي، که تصویر وي، ویډیو وي، یو څه تاسې هغه مابین ته راوستل غواړئ، نو هغه په سنټر ټک کې ونیسئ. سنټر ټک په ایچ ټی ایم ایل کې وجود لري. ما درته ویلي چې دلته بیا پارلیمنټو په دې شیانو باندې انشاءالله مفصل کار کوو. خان خو بیا هم ښه ده، ځکه ذهن کې کوم سوال درځي هغه کوئ، آزاد یاستئ، مشکل نشته. اوس دا رخلو دا مو لرې که بېرته، زه نه غواړم چې سنټر کې وي، همالته دې اوسېږي. دلته زموږ موضوع په څه باندې والله ا دې کریکولم کې دا کوم ټګونه چې ول بلاک کوډ کیو ای بی بی آر اډرس سایت، ها اډرس باندې مو که سایت او ویډیو نه درته وایم. خو هیڅ وی ار یو ټاپک دا داسې وړي وړي قصې دي، ها خپل امتحان هم کوي وی ګوري او پیګي چې څه حساب ده. او پرون کارخانه کې آفرین چاو چا کړي والا شانزي پریکټیکلی کار کړي ور باندې، بالکل صحیح کارو. او بل مان د یاد وته تو چې زه وګورم شانزي جوړ کړي دا نثار معیار ده. او طاهر خان طاهرم صحیح و رحمت الله تشریح ورکړی ولا خو فایل نه و اپلوډ کړی. حافظ هم خبرې ور باندې کړی وای، کار کړی خو فایل نه دا اپلوډ کړی. آفرین، تاسو بیرته پریکټیس پی کوي. خان اوس راځو موږ تاسو بل بخش ته، کمنټس. کمنټس څه معنی؟ کمنټس معنی نظریه. کمنټس څه شي ته ویل کیږي؟ نظریه. اوس لکه سره رقم ته نظریه. اوس زه راځم دا نوښتې ورسوه بیرته پاک کړم. خان دا لری کوم دې زینا دا اډرس زه دلته لیکنه کوم. دا مراوړه یو لیکنه مې وکړله. او لیکو فرض مثال چې کابل از د کیپیټل اف افغانستان، مثلا یو جمله ده. دا لیکنه ما وکړه. زه اوس کله چې یو ویب سایټ جوړی، ویب سایټ په څو نفرو جوړیږي؟ یو که دوه؟ یو ویب سایټ چې جوړیږي، ها نو اوس یو کینی بیا د یوې هفتې کار به په یو کال کې کوي که نه. ښه، اوس دا خبره یاد وساتئ، کلم چې تاسې ډیولپمنټ سایټ ته لاړ شئ او په پراجیکټو کار کوئ، ښه یوازې یو نفر څوک پراجیکټ نه شي جوړولی، او نه د یو اوس نفر د بس کار ده. ښه، نو دا به ډېر کسان په دې کې کار کوي. ما دومره کار وکړه، دا متن مې دلته ولیکه. زه اوس غواړم چې څوک دلته یو نفر ته لیکمه، دا مانه وروسته چې څوک راځي په دې کې کار کوي، هغه ته زه نظر پرېږدم چې دغه نوشته سرکه او بولډ کړه. دغه نوشتې رنګ سور کړه او سیکه بولډ کړه. دلته راغلم، په پښتو مې ورته لیکنه وکړه، ورته ومې ویلې چې څه شی وکړه، دغه نوشته سره او بولډ کړه. مثلا دا مې ورته ولیکل. اوس چې کله زه راځم دا سیف کړم، ښه ریفرش کوم، خو دا خو په صفحې کې راغله ښکاره شو. زه هم دلته دې نه ښکارېږي، دا د ډیولپر ته ښکاره شي، شاته په کوډ کې دې پاتې وي، خو دلته دې نه وي. براوزر دې نه صرف نظر وکړي. دغه یو کمنټ ده، یو نظریه ده چې ما نورو کسانو ته لیکلې. نو څه کوو په ایچ ټی ایم ایل کې دې ته کمنټس وایي، ښه په هر پروګرامینګ لانګویج کې کمنټس شته. نو دلته څه وکړي، دین مخکې به تاسو راشي، دا منه پښتو ولیکو، دا ډایرکشن سره ګډوډوي، په انګلیش کې به ولیکم. زه دا به بیرته چینج کوم، څه کې به ولیکم انګلیش کې. انګلیش کې به داسې ورته ولیکم چې میک ایټ ریډ اینڈ بولډ. دا مو ولیکه کنټرول اس. ګورو دا نوښتې سره عملته یو ځای راځي، ښه خو زه هم چې نه، دا باید په دی جی کې ښکاره نه شي، دا یو کمنټ ده، نظریه ده. نو څه کوو، تاسو کولی شئ د کمنټس په ذریعه سره دا کار وکړئ، ښه او د ایچ ټی ایم ایل د کمنټس دا طریقه ده. څه شی ده؟ دغه طریقه ده. ښه راځو عملا ګورو لکه سره رقم ته. دا نوښته به تاسو داسې وکړئ، دې نه مخکې به ګریټر دین علامه ورکئ او اکسکلمیشن مارک ندایه، دې نه وروسته دوه هایپن، او دلته به دوه هایپن ورکئ، دا به بند کړئ. اوس دا کومنټ شو، ښه نظریه شوه. کله چې سیو کو، صفحه نورمال ده، صفحې کې کوم مشکل نه راځي، ښه ویور ته، خو هغه کمنټ یو نظریه پاتې شوه. وروسته له دې، اوس خو ایچ ټی ایم ایل ډېره ساده ژبې دي، ساده موضوعګانې دي چې موږ تاسې کار پکې کوو.
داسې موضوعګانې راځي ورسره مخامخ بشي یو کوډ به ولیکئ ښه وروسته به خپله تاسو نه پوهېږي چې دا تاسو څه شته لیکلی ده نو د هر یو کوډ سره تاسو کمنټس حتمي لیکئ چې دغه کوډ د دې په خاطر د دې په خاطر او دغه شی تفصیل ده ښه نو هغه کمنټ به په کوډ کې پاتې وي خو لیدونکي ته نه ښکارېږي نو په اچ ټي ایم ال کې کلم چې تاسو کمنټ یا نظریه لیکل غواړئ دغه طریقه دا ده چې څوک یې دا طریقه استعمال کوي مثلا زه راځم دلته لیکم چې څه شی ویب development is fun دا څه شی ده ویب ډیولپمنټ یو سرګرمی ده صحیح ده دا لیکنه مونږ وکړه زه وایم چې دغه ما څه په خاطر لیکلی دا خو ستاسو ما مثال په ډول ولیکه سبا ته زه وایم چې دا ما څه شته لیکلی زه دې په سر کې باید ولیکم چې دیس از جسټ فار ټیسټینګ یا دیس از جسټ فار پریکټیس نو زه راځم دلته څنګه لیکم په دې ځای کې به دا علامه خلاصه کوي او دې نه وروسته دوه هایپن ورته لیکم چې دیس واز فار پریکټیس دا د پریکټیس په خاطر باندې موږ دغه جمله لیکلې ده دوه هایپن او کنټرول سیف کوو اوس چې کله راځو صفحه کې کوم مشکل نشته ګوره لیکنه شته ده خو که چیرې موږ کوډ ته راسو کوډ کې به کمنټ موږ سره پاتې نو کولی شو په دې طریقې سره موږ او تاسې څه وکړو کمنټ ولیکو او کوټیشن راواخلو مشکل ده بل راځو او یو بل قسم درته کوو او بل قصه به داسې درته وکړو چې زه دلته لیکم مثلا A فاصله دوه فاصلې مې ورکړې ښه B بیا بله فاصله یا ټب ورکړو منځ کې ښه A ټب B بیا ټب D بیا U بیا ټب ډبل L بیا ټب A او بیا H دا مې ولیکه داسې شکل سره او لاندې زه اوس لیکم چې څه شی S بیا لیکم O بیا R بیا U بیا S او بیا H نو زه دا سیف کوم دا نوشته که چیرې زه راواخلم ریفرش کوم دا به څه رقم ته ماته ښکارېږي هلته همداسې به وي که نه اوس ګوره وینې په جملې ش زه وایم چې نه دا نوشته چې ما څنګه کړې ده هماغسې باید ښکاره شي دا څنګه کوو دې دپاره اوس څه لاره دی حل لرو زه وایم چې دغسې همدلته ده په همدې شکل سره په صفحه کې ښکاره شي رن ټایم کې نو دې لپاره یو ټګ لرو د پری ټګ په نوم باندې د څه شي په نوم پری ښه نو دا موږ داسې د پری ټګ منځ کې نیسو دا کومه نوښته چې ده د کوم ځای نه مخکې دلته پری ټګ خلاص کړي او بل دلته راځو دې نه اخر کې څه کوو پری ټګ بیرته دلته بندو ښه کنټرول سیف کوو کله چې صفحه ریفرش کوو اوس ګوره څه رقم ته مو چې هلته نوښته کړې وله په هماغه شکل سره دلته هم ښکارېږي که نه ښکارېږي دا ما زوم کړی ده ډېره صفحه او بل دلته ټبونه دي نو په دې شکل سره موږ تاسو ته دا ښکارېږي نو نن موږ تاسو په دوه مواردو باندې خبرې وکړلې یو په کوټیشنز باندې چې د نوشتې سټایل او طرز مثالا بعضینو کې اضافه کړو او بل کمنټس باندې سوال پوښتنه مشکل څه لرئ هر څوک کولی شي ووایي مشکل خو نشته که نه صحیح شو شانزیب حکمت او یوسف تاسې هم څوک مشکل نه لرئ ها د تیر درس ویډیو مې نن یوټیوب ته اپلوډ کړی ده چینل کې وګورئ ښه د اولې ورځې درس عبدالله سروش او په یوټیوب چینل ته مې نن ورځې ویډیو ورکړې ده کولی شي د اولې ورځې ویډیو وګورئ او روزانه بیا ویډیو هملته اپلوډ کوو د خیره مشکل نشته نور نو ښه وخت الله مو مل شه سبا به انشاءالله دوباره بیرته سره وګورو ښه وخت په مخه